ولسمشر له ټاکنیز غړو ملګر ملتونو ځانګړي استازي او د ټاکنیز بهیر د ځینو ملاتړو هیوادونو له سفیرانو سره په یو ګډه ناسته کې ټاکنو خپلواک کمیسون ته سپارښتنه کړې چې په راتلونکو ټاکنو کې د سیاسي ګوندونو مدني بنسټونو او نړیوالو څارونکو د څارنې لپاره زمینه برابره کړي. ولسمشر دغه راز ویلي چې د راتلونکو ټاکنو د شفافیت او د سیاسي عذابو اندېښنو ته په پام سره به یو ګاډ چوکاټ رامنځته کړي تر څو په ټاکنو پروسه کې ستونزې له منځه یوسي. څو ورځې وړاندې د سیاسي ګوندونو او احزابو مشرانو خبرداری ورکړی و که په ټاکنیز نظام کې د بدلون او په دغه پروسه کې د ممکنه درغلیو د مخنیوي غوښتنې ونه منل سي، دوی به انتخابات تحریم او په یو ډول به مخنیوی وکړي. خو ولسمشر ګواښ کړی هر هغه څوک چې په ټاکنو کې د مداخلې هڅه وکړي د هر مداخله کوونکي لاسونه به ورلنډ کړي. سلام، وخت په خیر. زه نعمت روان یم او تاسو د ټاکنې د خبرونې لیدونکي یاست. زموږ نننی بحث هم همدې موضوع ته ځانګړی سوی دی، خو وړاندې تر دې چې دغه بحث ته راوګرځو زموږ همکارانو په دې تړاو رپورټ چمتو کړی، ستاسو پام ورته راګرځوم. له یو کال وروسته د ټاکنو خپلواک کمیسیون د در انشا رئیس وټاکل شو. دوه ورځې مخکې ولسمشر پردې څوکۍ د احمدشاه زمانزوی د ګمارنې حکم صادر کړ او نن ښاغلي زمانزوی په رسمي ډول خپل کار پیل کړ. اعتماد که از دست رفته و اعتماد پس به دست بیاریم و وطن ما شماست، رای وطن خانه ما شماست که روزی که ما از اینجا میریم در بیرون کسی بر ما کلمه خیر بگوید و نه که گپ بد بدن. خو ښاغلی زمانزوی په داسې حالاتو کې پردې څوکۍ وګمارل شو چې دا بنسټ د سختې کاري ورځو سره مخ دی. دغه راز پر ټاکنو څارونکي بنسټونه په ټاکنیزو چارو کې د ښاغلي زمانزوی د کاري تجربې په نشتوالي نیوکه کوي. اگر هدف انتقادا خدای نخواسته مسایل قومي را دامه زدن است و از مسایل قومي نفع بردن بر شخص خود یا گروه خود گرفتن است، یا اگر انتقادا به خاطر عزیز که خدای نخواسته انتخابات برگزار نشه، اونو باید به مردم افغانستان واضح باشن. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس د رڼو ټاکنو په ترسراوي ټینګار کوي. مونږ سعی او تلاش کوو چې دغه ملي پروسه په پاک او شفافه توګه باندې پر مخ باندې ولاړه سي. تمه کیږي د ولسي جرګې ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې د تلې میاشتې په وروستیو یعنې درې میاشتې وروسته ترسره شي. قدرمن لیدونکو، بیا هم شرا غلاس زمر سره پنننی باس کې میلمانه دي د حزب اسلامي د اجرایي شورا غړی نادر افغان، د ټاکنو خپلواک کمیسیون پخوانی سلاکار متی الله ابراهیم زئی او سیاسي فعال غفور احمد جاوید. تاسو ته شرا غلاس وایم. خو وړاندې تر دې چې خبرونې تر وګرځو، زما همکار فواد اکبرزئی په دوهم سټوډیو کې دی او په دې تړاو باندې د کابل کې د کابل چاپ ورځپاڼو ویبپاڼو ته کتنه کړې چې کابل چاپ ورځپاڼو ویبپاڼو د ټاکنو په تړاو باندې کوم مطالبو ته اشاره کړې. فواد، د شرغلی د کابل چاپ ورځپاڼو څه لیکلی دی د ټاکنو په اړه؟ ډېره مننه نعمت، تا ته او ټولو میلمنو ته لیدونکو ته سلامونه. ورځپاڼو بېلابېلو اړخونو ته د ټاکنو اشاره کړې په خپلو نننیو ګڼو کې. زه به یې په پرله پسې توګه تاسو لیدونکو ته ووایم. له ماندګار ورځپاڼې به یې راپیل کړم. ماندګار ورځپاڼې په خپله نننۍ ګڼه کې لیکلي چې حقوقي کارمندان مراکز ثبتنامې رای دهندگان تا کنون پرداخت نشده است. پر همدې عنوان یو لوی مطلب خپور شوی دی او پکې لیکل شوی دی چې شماری از کارمندان و مامورین مرکزهای ثبتنامې رای دهندگان میگویند که با اینکه بیشتر از یک ماه از پایان روند ثبت نام رای دهندگان میگذرد، اما کمیسیون مستقل انتخابات تا اکنون حقوق ماهوار آنان را نپرداخته است. برخی از این کارمندان و ماموران به سلام وطندار گفته است که حقوق مسئولان و آمران مراکز ثبت نام پرداخت شدند، اما حقوق مامورانی که بیش از 12,000 افغانی معاش ندارند تا اکنون پرداخت نشده است. یلدا امیری، نورالله سعیدی و مرسل شیرزای سه تن از ماموران مرکزهای ثبت نام رای دهندگان در کابل با نگرانی از پرداخت نشدن حقوق مامورانشان میگویند. حقوق ماهوارشان میگویند از تاریخ 15 حمل تا 23 جوزا با کمیسیون مستقل انتخابات کار کردند، اما به دلایل نامعلومی حقوقشان پرداخت نشده است. به گفته آنان هیچ کدام از آمران و مسئولان کمیسیون به کمیسیون مستقل انتخابات پاسخ قناعت بخش نمیدهند و بیش از یک ماه است که میگویند حقوق تان هفته بعد اول می شود. دانو ده ها و مامورین و در ټاکنو د کمیسیون د کارکوونکو اندېښنه ده چې د نوملیکنې په بهیر کې د ټاکنو کمیسیون سره کار کړی دی او وایي چې
اغوی میشتنی تنخواوی ورته نه دی ورکړل شوی په داسې حال کې چې میشتنی تنخواوی له 2000 افغانۍ نه زیات نه دی شاوخوا 2000 افغانۍ دی او دا ورته نه دی ورکړل شوی کله چې وایي د کمیسیون لاړوندو ادارو سره اړیکه نیسي وایي ورته چې په دې اونۍ کې معاش ورته ورکول کیږي یا بل اونۍ کې خو تنخواوی نه ورکول کیږي او دوی له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي ارمان ملي ورځپاڼې هم خپله نننۍ ګڼه کې د ټاکنو په اړه مطلب خپور کړی دی او پکې لیکلی دی چې نگرانی ناظران در پیوند به گزینش رئیس جدید دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات د همدې عنوان باندې مطلب خپور شوی دی په ارمان ملی ورځپاڼه کې او د مطلب پر دوام لیکل شوی چې شمال از ناظران انتخاباتی میگویند رئیس دبیرخانه کمیسیون انتخابات در بخش انتخابات تجربه کاری ندارد و گذشته حزبی او نیز میتواند شفافیت پروسه انتخابات را با پرسش روبرو سازد. گزینش رئیس دبیرخانه کمیسیون انتخابات به انتقادها از بهر تأخیر در این سمت نقطه پایان بخشید اما حالا عدم داشتن تجربه و پیشینه حزبی او نگرانی های ناظران انتخابات را برانگیخته است. در این به باور ناظران روند انتخابات گزینش رئیس دبیرخانه کمیسیون انتخابات به پایان کاستی ها و پیشرفت در کارهای انتخاباتی یک گام مثبت است اما در پروسه گزینش او قانون نقض شده است. محمد نعیم ایوبزاده رئیس بنیاد انتخابات شفاف افغانستان گفته است که گزینش رئیس دبیرخانه کمیسیون انتخابات یک گام مثبت برای پیشرفت کارهای انتخاباتی است اما رئیس این بخش باید استقلالیت پروسه انتخابات را احترام گذاشته و به گونه بی‌طرفانه کارهای خود را به پیش ببرد. آقای ایوبزاده گفته است که پروسه گزینش رئیس دبیرخانه کمیسیون انتخابات نگرانی های جدی را در میان نهادهای ناظر بر انتخابات به میان آورده است زیرا قانون در این خصوص نقض شده، یعنی قید زمانی ماده قانون در نظر ماده قانون در نظر گرفته نشده و یکی از نگرانی های این است که اگر امور تصمیم گیری ها مطابق قانون نمی باشد امکان ندارد که شفافیت داشته باشد. دی اندیخنو طبیعت د ټاکنو د کمیسیون جواب داده چې ذبیح الله سادات معاون سخنگوی کمیسیون انتخابات گفته است که احمد شاه زمانزه یک مدیر خوب و مستعد است و مسئولیت های خود را به خوبی انجام خواهد داد. دا د ټاکنو باندې د څارونکو د بنسټونو اندېښنه ده چې ګواکې د دارالانشا ریاست ته چې نوی څوک ټاکل شوی ښاغلی احمد شاه زمانځی د ټاکنو برخه کې کافي تجربه نه لري او هغه اندېښنه چې ناظرو بنسټونو یا څارونکو بنسټونو ښودلې ده د تیر ګوندي اړخ چې ډېره واضح نه ده چې یعنی څه ګوندي اړخ یعنی څه چې دی د کوم ګوند اړوند و په هغه لحاظ دوی شک لري که څنګه. خو د ټاکنو د کمیسیون ځواب ورته دا دی چې د یو ښه مدیر پاتې شوی دی، د مدیریت برخه کې ښه تجربه لري او هغه کارونه چې ورته اړوندېږي په سمه توګه به یې سرته ورسوي. سرخط ورځپاڼې بیا ورته مطلب خپور کړی دی د ماندګار ورځپاڼې په څېر د هغو مامورینو په اړه د ټاکنو د کمیسیون یا کارکوونکو په اړه چې د نوملیکنې په برخه کې کار کړی د ټاکنو کمیسیون ته او میاشتنۍ تنخواوې نه دي ورکړل شوي. نو له دې ټولو سره درنو لیدونکو تاسو کولی شئ چې د طلوع نیوز ویبسایټ هم ورشئ، هلته د ټاکنو په اړه وروستي خبرونه ریپورټونه شته دی، هلته یو ځانګړی بخش دی د انتخابات 92 په دری باندې او په پښتو باندې د اونوي کال ټاکنې، نو سر ورته ورښکاره کړئ. ټول خبرونه چې د ټاکنو په اړه د ورځې په اوږدو کې وي موږ هلته خپروو، په انګلیسي ژبه هم شته، په دری او پښتو ژبه هم لنډ خبرونه او تفصیلي ریپورټونه هم، او پته یې ده tulunews.com. او له دې ټول سره موږ به هڅه وکړو چې له ننګرهاره د ویبپاڼه ده چې تاسو اوس لیدلی شئ د طلوع نیوز او د اونوي ټاکنې په نوم، هلته وروستي خبرونه شته دي، د تېرې اونۍ خبرونه هم شته، د څو ورځې وړاندې چې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي سیاسي ګوندونو ته دي ټاکنو ته د سیاسي ګوندونه دي ټاکنو ته درناوی وکړي، دا نو هغه اندېښنو ته په ځواب واچې ځینو سیاسي ګوندونو څو ورځې وړاندې یوه غونډه وکړه او په هغې کې د ټاکنو د نوملیکنې د پروسې د بندولو غوښتنه وکړه چې په الکترونیک سیستم سره دي
ټاکنې ته نوملیکنه وشي. نور خبرونه هم تاسو کولی شئ همدلته وګورئ د اونوي ټاکنې برخې ته چې ورشئ د تلو نیوز په ویبپاڼه باندې. او له دې ټولو سره نو موږ هڅه کوو چې له ننګرهاره مدني فعال نور هغه ځواک هم سټوډیو ته وصل کړو چې د سیاسي احزاب همدا شان د خلکو د غوښتنو په اړه د خلکو غبرګون څه دی د هغو احزابو غوښتنو ته چې له حکومته یې کړي دي د ټاکنو کمیسیونه چې د ټاکنو د نوملیکنې پروسه دې باطله شي او الکترونیک سیستم سره دې له سره نوملیکنه وشي، شرایطو ته په پام سره، وخت ته په پام سره، د انتخاباتو نیټې ته په پام سره آیا ممکنه ده؟ او که څنګه خو حکومت یو کمیسیون ته دنده ورکړې ده چې دغه غوښتنې د احزابو او د سیاسي جریانونو وارزوي او بیا یې نتیجه د حکومت له مشرانو سره شریکه کړي. خو ګمان کوم چې په ننګرهار کې زموږ اړیکه ټینګه نه شوه او د خپرونې دوام چې له میلمنو سره بحث دی په موضوع باندې دوام لپاره زما له همکار نعمت روان سره اوسئ. نو نعمت، تا ته بیا هم ښه خپرونه غواړم. بیا هم ښه راغلاست. افغان صاحب، په پیل کې تاسو ته راځو. تازه ولسمشر ویلي چې د ټاکنو لپاره حکومت فرا اراده لري او دوی به راتلونکې ټاکنې په شفافیت باندې ترسره کړي. په داسې حال کې چې د یو شمېر سیاسي ګوندونو عذاب او سیاسیون چې راټول شوي وو، د دوی اندېښنه دغه وه چې راتلونکې ټاکنې به له درغلیو ډکې وي او که د دوی غوښتنې په پام کې ونهنیول شي، دوی به په یو ډول باندې انتخابات تحریم کړي. اوسني وخت کې چې حکومت د ارادې خبره کوي، تاسو د حکومت پر ارادې باندې څومره باوري یاست؟ مننه نعمت صاحب، تاسو ته، جناب عبدالرنجیت صاحب ته، جناب جاوید غفور صاحب ته، تخنیکي همکارانو او د تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. تاسو ته بهتر معلومه ده چې ټاکنې د ډیموکراسۍ یو اصل ده او د ولسواکۍ لپاره تر ټولو غوره او بهترینه لار او ټول منلې لار هغه انتخابات او ټاکنې دي. او انتخابات او ټاکنې بېل احزابو اصلا دا نیمګړې دي. په ټوله نړۍ کې د نظامونو جوړول او د نظامونو د ډیزاین کول، خلکو ته سیاسي شعور ورکول او خلکو سره د مملکت په ملي مسایلو باندې په ټولو مسایلو کې ګډ کار کول دا د احزابو وظیفه ده، نه د اشخاصو. اشخاص کولی شي په احزابو کې خپل ځانونه تنظیم کړي. هر حزب ځان ته برنامه لري او غواړي د خپلو برنامو په اساس باندې اول خلکو ته سیاسي شعور ورکړي او د خلکو ملاتړ لاسته راوړي او له هغه نه وروسته بیا وکولی شي په نظام جوړ کړي. او قوي حزبونه د ښه سیاست وسیله ده او تل هغه دولتونه مملکتونه چې هلته قوي احزاب موجود دي، هلته ثبات موجود ده، هلته خلک په ښه شان کولی شي خپله رایه تمثیل کړي او د خپلې رایې په اساس باندې نظامونه رامنځته کړي. یو څو ورځې مخکې تاسو ولیدل چې د لسو په شاوخوا کې قوي او مطرحو احزابو د نورو 15 احزابو سره چې مخکې تفاهم کړی و او دوی په ګډه سره یوه طرحه وړاندې کړه دولت ته. او دوی وویلې چې کم له کمه د انتخاباتو او نورو سترو ملي مسایلو په ارتباط باندې که ټول احزاب یوه خوله وي او دریج واحد دریج ولري، دا د بحران د حل لپاره او د رڼو ټاکنو دپاره دا یوه مهمه مسله ده. په دې کې دوی فقط دوه غټې غوښتنې لرلې. یوه دا وه چې د انتخاباتو شفافیت تضمین شي او دوهم داره چې انتخابات لکه څرنګه چې سرتاسری دي، آزاد دي او عام دي، د دې لپاره زمینه برابره شي. هیڅ څوک باید محروم نه شي د ناامنه ولایتو په نوم باندې، په سیمو په نوم باندې، د مهاجرینو په نوم باندې مثلا، یا نور هغه د خپله تخنیکي مسایل او سیستم چې په دې انتخاباتو موجود ده او دا سیستم خپله ډېرې ستونزې لري چې دا د اکثریت خلکو لپاره نه را جوړ شوی. متاسفانه په دې کې چې تېر ځل هم انتخابات وسوه، یوازې د 1.8 میلیونه خلکو نمایندګان. بلې، افغان صاحب، تاسو یو ټکي ته اشاره وکړه چې دغو احزابو له حکومت څخه وغوښتل چې په دوو برخو کې دوی اصلاحات راولي، شفافو ټاکنو ته لاره هواره کړي او تر څنګ یې هر کس وتوانېږي چې خپله رایه وکاروي او حق ورته ورسېږي. اما سیاسیونو په خپلو غوښتنو کې دغه هم وویل که چیرې د دوی هغه غوښتنه چې دوی باید درلودلې وای چې په انتخاباتي نظام کې باید دوی په انتخاباتي نظام کې د بدلون غوښتنه کړې وه، دغه باید ومنل شي. که چیرې ونه منل شي، دوی به انتخابات تحریم کړي. دغه غوښتنې هم سیاسیونو کړې وه. بیا تاسو څنګه ویلی شئ چې دوی یوازې دغه دوې غوښتنې کړې وه؟ له لنډې وقفې وروسته به د دغه سوال جواب راکړي. قدرمن لیدونکو، لنډه وقفه اخلو، بېرته راګرځو.
بیا هم شرق لاس میروانی گوری اصلا دی انتخابات و پر رسمی دی احزاب و رهبران و پر رسمی غونډه کی او یا هم د دې په اعلامیه کې قطعا د تحریم کلمه نه ده راغلی دا اصلا مطرح نه و نو بیا څه ډول کېدلی شي چې دغه تاسو مخکې ویل چې ټول احزاب په یوه نظر باندې وو بیا څه ډول کېدلی چې د دوی نظر اختلافات سره ولري خو دا د مطبوعاتو خبره ده یعنی دا د احزاب نه ده اما مطبوعات خو هم یو رسنۍ به وایي بله رسنۍ به وایي ټول رسنۍ دغه موضوعات راخستي اعلامیه تاسو مخته پرته ده تاسو کولی شئ د احزابو مشترکه اعلامیه وګورئ په هغه کې د انتخابات رزن مسله نشته اما موږ د حکمتیار صاحب خبرې مو اورېدلې چې ویل چې که چیرې موږ مجبور شو موږ به او زموږ غوښتنې ونه منل سي موږ به انتخابات تحریم کړو په یو ډول به یې مخنیوی وکړو ګوره مخنیوی خو د انتخاباتو مخنیوی د مخنیوي مسله مهمه نه ده مهمه دا ده چې که چېرته انتخابات درغلیو ډکې انتخابات شفاف نه وي ولس ته د منلو وړ نه وي نو بې له شکه که احزاب یې تحریم کوي که یې تحریم نه کوي نو دا انتخابات مشروعیت نه لري نو د دې له خاطر چې احزاب مجبور نه شي ولس مجبور نه شي خلک مجبور نه شي احزاب وایي په کوم څه باندې احزاب مجبوره کېږي چې دوی دغه ډول کارونو ته لاس واچوي تاسو مخکې د برنامو یادونه وکړه چې هر سیاسي حزب ځان ته برنامه او طرحه لري اما ولسمشر خبرې تاسو واورېدئ چې دغه اوسني ګوندونه چې موجود دي سیاسي احزاب چې موجود دي دوی عملي طرحه نه لري او په دې برخه کې هېڅ طرحه حکومت ته نه ده وړاندې کړې ګوره د جناب ولسمشر هغه د هغې ورځې خبرې چې ډېرې تر ډېره حده پورې احساساتي خبرې وې هغه اصلا له موضوع خبر نه و دوی په جریان کې نه و اچول سوی او دوی ناڅاپه یو خبریال له ده نه دا پوښتنه وکړه او دوی په ناخبرۍ کې دا مسایل ده وویل او مطرح یې کړل چې احزاب د احزابو په ارتباط باندې چې ده کوم نظریات ورکړل واقعا ولسمشر په دې باندې ډېر زیات خفه و وروسته او بیرته چې هغه تفاهم له احزابو سره وسو یا بیرته چې د نړیوالو ادارو سازمانو سره خپلې خبرې وکړې هغو ته یې وویل چې تاسې جناب سرور دانش ته وظیفه ورکړه چې خپله دولت کمیسیون او سیاسي احزاب درې سره باید کینی او د احزابو هغه طرحه چې دوی وړاندې کړې ده هغه دې وڅېړل شي او هغه تغیرات چې ممکن دي او د شفافیت لپاره مؤثر دي هغه تغیرات د انتخاباتو په دې روان کې باید رامنځته شي تر څو له یوې خوا اما د ولسمشر پر خبرو باندې تاسو انتقاد وکړئ چې دی احساساتي و د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازو خبرې تاسو واورې دغه ویل چې سیاسي ګوندونه باید د انتخاباتو ته درناوی ولري دغه خبرې بیا په څه باندې تاسو سیاسي ګوندونه تر هغې انتخاباتو د درناوي په خاطر باندې ده د دې پروسې د سرعت لپاره ده د دې پروسې د شفافیت لپاره ده د دولت سره د همکاري لپاره ده د ولس په دې پروسه باندې د ولس د اعتماد لپاره ده دا ولې دغه طرحې وړاندې نه وړاندې کېدلې حکومت ته ولې دا طرحه وړاندې شوې ده حکومت وایي چې دغه طرحه تر اوسه پورې دوی ته نه ده رسېدلې او دوی ته وړاندې شوې نه ده دا طرحه له حکومت سره ده دا په کراتو حکومت ورکړل شوې ده له حکومت سره جزئیات شریک شوي دي او ټول عملي اړخونه څېړل شوي دي په دې باندې تخنیکي بحث شوی ده نه تنها دا شي دا لکه ځینې خلک شي چې دا وخت نشته د دې لپاره عملي کېدونکې نه ده اما عملي ده ام د پروسې د سرعت سبب چې وړاندې تاسو ورکړې وه حکومت ته ولې عملي نه سوله ولې ونه منل سوله دغه طرحه یعنی دا د حکومت مشکل ده چې ولې نه مني د حکومت که چېرته دغسې طرحه د احزابو نه مني او انتخابات په خپله باندې شي کوي په خپله باندې د انتخابات لپاره دا اوس تاسو ګورئ چې په کمیسیون کې څومره مشکلات وو د کمیسیون د رهبری په ټاکلو کې مشکلات وو د ملي وحدت حکومت متاسفانه له اولې ورځې تر دا اوسه پورې په ټولو ملي مسایلو باندې دوی واحد دریځ نه لري په انتخاباتو کې په ټاکنو باندې سره جوړ نه وو د یو شخص په ټاکلو باندې تاسو ولیدل چې په میاستو په ټوله کې تاسو اوسني وخت کې د حکومت پر اراده باندې باور لري او کنه چې دوی به انتخابات په شفاف ډول باندې ترسره کړي حکومت په اراده باندې هغه وخت باور لرو چې حکومت په عمل کې دا ثابته کی چې شفافیت لپاره کار وکړي د احزاب سره دغه مشترکه طرحه چې احزاب ورکړې ده په دې باندې غور وکړي او دا عملي شي که چیرته شفافیت تضمین نه شي او د انتخابات سرتاسري ونه شي انتخاباتو ته آزاد او شفاف او عادلانه انتخاباتو ته زمینه برابر نه کی او داسې انتخابات وشي چې هغه کې درغلي مخکې له مخکې نه پلان شوی هغه کې د افغانستان ټول خلک برخه وانخلي او په هغه کې رایه تمشل نه شي نو دا انتخابات به درغلي ډکي نتایج به هم بیا داسې لکه د تیرو انتخابات ډېره زیات مننه افغان صاحب بیرته راګرځو جاوید صاحب ستاسو په نظر باندې مخکې افغان صاحب وویل چې ولسمشر چې د سیاسي ګوندونو په تړاو باندې کومې خبرې کړې دي هغه په احساساتي ډول باندې کړې او ولسمشر احساساتي وروسته بیا دوه ویل چې
ولسمشر پر دې باندې پښیمانه شوی دی چې د دغه ډول خبرې کړې دي. ستاسو معلومات څه دي؟ آیا حکومت پر رښتینې ډول باندې پر سیاسي عذابو باندې باور نه لري او که په لوی لاس غواړي چې سیاسي عذاب لسانی خو بس او دغه ډول طرح عملي کړي؟ سلام تاسو ته افغان صاحب ته عبدالرمزي صاحب ته زه فکر کوم چې حکومت تیر ورځ چې کومه ناسته په دې اړه باندې ولسمشر خپل وویل چې سیاسي عذاب که د نوملیکنې یا د راجستر یا د ووټ ورکوونکو په اړه د هغوی د تعداد په اړه باندې کومه اندېښنه لري، کمیسون مسؤول دی چې دې اندېښنو ته ځواب ووایي. دا یو مسله. دوهم دا چې د نظارت برخه چې د هغه کمیسون یوناما همدارنګه افغان حکومت دوی به په ګډه یو میکانیزم جوړوي تر څو احزاب مدني ټولنې او د ټاکنو څخه د څار بنسټونه هغه لاسرسی ولري تر څو د ټاکنو څخه نظارت وکړي. زه فکر کوم چې ولسمشر لا تر اوسه تاسو ګورئ د کمیسون له غړو سره ځان ته ناسته هم نه کوي. د همدې لپاره چې افغانانو ته وښایي، احزابو ته وښایي چې زه په کمیسون یا په ټاکنو کې څه مداخله نه کوم. او دا یو ښه او پرونی دغه د ټولو مسایلو او ټولو اندېښنو ته د ځواب ویلو لپاره ښکاره په هغې ناسته کې وویلې چې باید دا ټول میکانیزمونه دا ټول مسایل رامنځته شي تر څو دغه یوازې دا نه د احزابو بلکې د ولس اندېښنې، ځکه دلته مسله د ولس مطرح ده. ټاکنې چې دي ملي پروسه ده، په ټاکنو کې د ولس رایه ورکوي ولس ده. یو ډېر اساسي سوال دا دی چې که احزاب وایي چې شفافیت راځئ دغه ټول د تعهد وکړي، درغلی څوک کوي؟ خو یا به احزاب کوي یا به کاندیدان کوي. یعنی که چیرته د درغلی مسله یا هغه باید مونږ یوازې په کمیسون پورې ونه تړو. هغه اما ولسمشر چې غبرګون د سیاسي احزابو پر وړاندې باندې ښودلی و، هغه احساساتي ډول باندې و او که ولسمشر نه هغه یو بیل بحث دی که اوس مونږ زو رښتیا هم دلته احزابو فلسفه کو ګورو که د احزابو هغه دغه ګروپ هغه شکل نه دی په حقیقي شکل باندې. تاسو وګورئ د یو حزب مشر پاڅېدلی خپل دوه زامنې کاندیدان کړي. د کومې نړۍ د احزابو په فلسفه کې دا شته دی چې ته خپل زوی کاندیده و؟ احزاب په دې احزاب په یو فکر رامنځته کیږي د کدرونو د روزلو لپاره او د ولس د روښانه د ښې راتلونکي لپاره طرحې او برنامې لري. اوس مثلا د احزابو دا طرحه چې انتخابات د الکترونیک شي یا دغه شي بایومیټریک شي، اول قانون کې باید ته تغییر راولی. اوس قانون کې تغییر راتللی نه شي ځکه پارلمان شتون لري، رئیس جمهور تقنینی فرمان ورکولی نه شي، د پارلمان اخیری کال د هغوی د قانون د تصویب صلاحیت نه لري. دا یو که چېرته احزابو دا غوښتنه کوله په تیرو 18 کلو کې باید د انتخاباتو د میکانیزم کولو د اساسي کولو د دې لپاره باید غږ پورته کړی وی، طرحه باید وړاندې کړی وی. هغه وخت کې تاسو ګورئ چې په تیرو 18 کلو کې هیچا یو صحیح او اساسي طرحه وړاندې نه کړه او د دې لپاره یې مثلا زمینه سازي ونه کړه. مخکې افغان صاحب وویل چې د یو کال وړاندې دغه طرحه حکومت ته سپارلې دغه چې خاکه دا یو کال وړاندې مسپارل شوی آیا ته کولی شي په یو کال کې الکترونیکي تذکرې وویشي د ټول افغانستان لپاره یا هغه د چا عمرونه چې د برابر دي هغه وویشي؟ نه ګوره، دلته مونږ په ټوله کې له دغه ډول غوښتنو څخه د ګوندونو هدف څه دی؟ دوی اوس وخت کې له حکومت سره په یو ډول نه یو ډول باندې تقابل کې واقع شوي دي. دوی د همدغو طرحو په نه منلو سره تقابل کې واقع دي او که ځینې شخصي ګټې لري. زه فکر کوم چې یو شمېر ګوندونه شاید د دې طرفدار وي چې شفافیت رامنځته شي، یو شمېر احزاب د دې طرفدار وي چې ټاکنې په سمه توګه باندې وشي یا طرحه یا برنامه ولري، خو یو شمېر چې دي هغوی شخصي عقده پالي. افغان صاحب وویل چې 15 ګوندونه له دوی سره هوکړې ته رسېدلي وو او د دوی په ټولو په یوه ژغ باندې یار دلته خو داسې ګوندونه هم دي چې خپل هغه د ګوند رهبر نه ولا که بل څوک وي. په قانون کې راغلي چې یو حزب په افغانستان کې باید په 20 ولایتو کې دفتر ولري، کوم یو لري؟ داسې ګوندونه هم شته چې ټول پکې درې څلور کسه راټول دي. صحیح ده چې یو شمېر احزاب مونږ لرو چې هغوی مثلا په ملي کچه باندې نفوذ لري یا سر رسوخ لري یا به طرحه لري، خو ډېری داسې ګوندونه دي چې یو کس په ولسمشریزو ټاکنو کې کاندید وو، یوه ورځ مونږ ته ووایي چې ما د 24 ولایتونو استازي راغوښتي تاسو هم راشئ، چې لاړو د ټول د 22 ولایتونو 22 کسان پکې ناست وو. هغه ګوندونه چې تاثیر ګزار دي ولې حکومت د دوی طرحې ته پرون جواب ورکړي؟ پرون جواب ورکړي. ګورئ، ټاکنو کمیسون ته وظیفه ورکړل شوه چې د نوملیکونکو په اړه باندې معلومات ورکړي، د نظارت او څار د شفافیت لپاره وظیفه ورکړل شوه. یونما دوی به میکانیزم برابروي تر څو د هغې نه څارنه وکړي. دا دوه درې عمده غوښتنه وي. او درېیمه غوښتنه چې د هغه په قانون کې تغییرات غواړي، هغه زمانګیره ده، هغه وخت نیسي. مونږ په ټاکنو کې نور مشکلات هم لرو. خدای دې وکړي چې دغسې یو وخت راشي چې مونږ په اساسي توګه باندې مثلا دا اوس د رای ورکوونکو اساسي شمیر باید معلوم شي. وروسته بیرته راګرځو قدرمن لیدونکو، لنډه وقفه لرو، بیرته راګرځو.
بیا هم شرق لس مېرمن جوړ مثلا د رای ورکونکو اساسي لست باید معلوم شي او د ولایتونو هغه سرحدونه باید وټاکل شي مثلا مونږ باید الکترونیکی انتخابات ولرو مونږ باید د انتخابات لپاره دایمي کارکونکو ولرو دغه مقطعي کارکونکو د خپلې اساسي ستونزې د ټاکلو لپاره مسلکي کسان باید په دې برخه کې وي مثلا ګوندیز وي انتخابات باید حوزوي وي کته دا ټول مشکلات حل کول غواړي تبعید چې په لړ مطمئن یاست چې حکومت په دې باندې وتواني چې سیاسي ګوندونه او احزاب ته دغه قینات ورکړي چې دوی پټاکنو کې د هغه ډول غشتونو چې دوی کړی دي چې دوی وايي پټاکنې نظام کې د بدلون اولی حکومت قناعت ورکړي او دوی په دې باندې باور کوي چې پټاکنو کې خپل پیږي چې هغه لپاره زمانګیر دی وخت نیسي مونږ باید په قوانینو کې تغیرات راولو په قوانینو کې تغیرات وخت نیسي او اوس مثلا مونږ په میزان کې ټاکنو ته ځو دی وخت نه کیږي چې مثلا د تقنینی فرمان په اساس هغه وشي یو شی چې ډیر مهم دی ګوندونه د افغانستان وضعیت هم لږ درد کوي یو فرمایشات ورکول یو د افغانستان وضعیت ته په قتل دي تم دا اوس په جګړه کې ښکېلې ټوله انرژي د سولې لپاره فرمایشات دي ګوره ډېری صحیح ده چې یو بریده پورې مثلا حقیقتونه دي خو ډېری دلته چې دي فرمایشات ډېر زیات وي ولې مونږ راځي چې درکو څومره مونږ خپل امکانات لرو د دې لپاره دام درکې څومره مالی امکانات لري څومره بشري امکانات لري څومره مثلا د ثبات لاړخه ته خوندي یعنی دا ټول مسایل باید په نظر کې ونیول شي او داس یو څه وشي چې هم هغه په پښتو کې یو متل دی په میانه لهجه باندې چې نسی خصوصي نه کباب داس مونږ غوښتنه هم ده چې باید ډېر شفاف ټاکنې وي یو شی زه درته وایم که ډېر شفاف که دغه ټاکنې خدای دې وکړي چې شفاف شي خدای دې وکړي چې ټاکنې الکترونیکی شي خدای دې وکړي چې حوزه شي تاسو یاد ولرئ چې ولسو به بیا یو ټوپک سالار ته چې ډیری اوس ګوندونه لري که دوی رایه واخیستله بیا دې ووایي چې زه رایه اخیستلی شم دا د ولس غوښتنه ده خو ولې حالاتو ته په کتو ظرفیت ته په کتو امکاناتو ته په کتو باندې باید کار وشي تر څو وکولی شي چې یو نتیجې ته ورسي ډېر زیات مننه جاوید صاحب بیرته تاسو ته راګرځو ستاسو په نظر باندې د حکومت او سیاسي ګوندونو ترمنځ کوم اختلافات را منځته سوي دي اساسي سرچینه څه د ګوندونو غواړي چې په یو ډول باندې امتیازات ترلاسه کړي او کدوې پرشته هم شفاف ټاکنو ته لار هواریدل غواړي چې پر حکومت باندې دغه ډول فشارونه منځته راوړي بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل سلامونه تاسو ته خغلی جاوید افغان صاحب ته او تاسو ته لزوم طریق نه تاسو ټول لیدونکو ته وړاندې کوم مهرباني که په اساسي ډول باندې خبر سره باسو کو هم په دې کې حکومت ګرام ده هم احزاب ګرام دي یعنی دواړه خواو ته ستونزه سته په دې کې جای دي شک نشته په ټاکنو کې هغه طرح چې احزاب وړاندې کړه متاسفانه زه باید په ډاګه سره وایم چې په سیرینا هوټل کې ناستو ایر کنډیشن لاندې په ډېر یو امنیتي قوي فضا کې ناستو او د جاوید صاحب د خبرې په تایید سره بعضې خبرې نه تقریبا 80% خبرې فرمایشي وي چې که دوی محترمونه سړی غوښتنه وکړه ستاسې یو ورې د سیرینا نه راوځئ د شاد شمشیرې تر زیارته پورې لاړ سئ تاسو دا وضعیت چک کوي یعنی هغه الکترونیکي سیستم چې دوی وړاندې کوي دوی د اول په دغه سیمه کې وګوري پاکستان لري نه ایران لري نه تاجکستان لري نه ازبکستان لري نه نو که چیرې دلته نه وي دغه کالی په مونږ ډېر لوی ده او راغلو د حکومت مسلې ته حکومت هم متاسفانه له بعضې لجاجتونه کار اخلي هغه کوم ارقام چې کمیسیون وړاندې کوي چې دغه نیوه که د عذابو تقریبا په جای ده چې مسله د ووټر لست ده د رای ورکوونکو د لست ورکوونکو ده زه داسې فکر کوم چې زه د تخنیکي له اړخ نه زه تاسو ته داسې وایم چې که 9 میلیونه مونږ په 2003 نه تر 2014 کې په هغه وخت کې زه په ټاکنو کې وم مونږ په اوو دورو کې کارتونه وویشل په دې اوو دورو کې چې مونږ هغه کارتونه په خلکو باندې تقسیم کړل تاسو فکر وکړو چې په 2003 کې سراسري امنیت تامین و 2003 تر 2008 پورې عامه پوهاوی ډېر په کچه و سیاسي اعتماد د خلکو په پروسه باندې ډېر زیات و خو مونږ وتوانېدی سو چې په تقریبا 2 کاله کې 200 میلیونه وګړي ثبت کړو کارتونه ورکړو خو دا کمیسیون دا کمیسیون اما په هوا هیڅ نشته بودیجې تاسو ولې د تر اوسه ورسپانو ویلې دوی دونه تخنیکی ستونزې لري د دې ظرفیت نه لري چې د خپل کارکونکو معاش ورکا دا مشکل هم لري امنیت هم تقریبا د دوی 50% مراکز د دوی له خولې نه تړلي دي 80% په باقي 40% کې 10% له دې لاره لکه ما غوندې او سړی چې اطراف ته تاګ راتګ په خپل تذکره سټیکر نه لګوم دا هم نه دي نو دوی په 10% کې په 2 میاشتو کې وتوانېدل چې 9 میلیونه خلک راجستر کا دا په دې معنا ده که امنیت ټینګ وای او دوی ته زمینه برابره وای د رایې ورکوونکو شمیر 6 چنده د نفوس و یعنې دوی کولی شي 6 میلیونه ثبت کا صحیح دا ستونزه په جای ده په دې خاطر چې
ټاکنې ته هغه درغلی ته تقریبا یو تخنیکی پوشش ورکوي. په خو کارتونه چې و هغه یو میکانیزم و کله به چې درغلی وسوې او چیرته په اساس د یو چک لیست هغه ورقه نه ده قات سوی یا مثلا مهر نه ده لګول سوی یا صندوق مات سوی، په دې اساسو باندې به کمیسیون راجیکسه فیصله به یې کړه تقریبا اویا اتیا فیصده هغه سیستماتیک درغلی به یې باطلولې. خو اوس که چیرې لیست وړاندې کیږي دې کې نوزتي بیا هېڅ د دې ځای نشته چې تاسو وایې چې پلان کې ځای کې درغلی سوي، بیا هغه ته وایي چې وروره دغه رایې ورکوونکو پلان کې ځای کې رجستر سوي او رایې ورکړي صحیح. او بل ډیره مهمه مسله د حکومت لپاره دا ده چې ټاکنې تخنیکي حقوقي پروسه ده، پایلې سیاسي دي. په نړۍ کې به لومړنۍ ټاکنې وي چې دا پس لرزه نه لري بلکې پیش لرزه لري، یعنې پیش له ټاکنو نه د دې ټاکنو مشروعیت د پوښتنې لاندې ده. دې ته باید حکومت په اصطلاح تدابیر ونیسي. تاسو وایئ چې پایلې د دې سیاسي کې جامع سیاسي ګوندونه اوس عملاً ټاکنو پروسه کې د بدلون غوښتنه کوي، ټاکنیز نظام کې د بدلون غوښتنه کوي، اوسني وخت او شرایطو په پام سره دغه غوښتنه د څه په معنا باندې ده؟ ګورئ، دغه ما تاسو ته درته ویلي چې دغه د ټاکنو اعتماد ته ضربه ورکوي. شفافیت څه ته وایي؟ شفافیت د پایلو منل دی، د چرګاګۍ، د هاز غوښه، د سوی غوښه. شرعي لحاظ دا درې وړه یو حکم لري، خو تاسې نه 90% خلکو نه چې د چرګ هګۍ خوري پوښتنه وکړئ چې د هګۍ مکرو ده که حلال، هغه نه پوهېږي حلال ده. د هاس غوښه تقریبا 90% خلک وایي چې دا حرامه ده صحیح. د سوی غوښه هم تقریبا د دې منځ کې ده، کمه ده. علت یې چی ده؟ هګۍ فریمانه ده، ارزانه ده، هر چا ته لاس ور. که مونږ څونه پروسه مغلقه کوو پایله به یې د منلو ول. یعنې سیاسي ګوندونه په لوی لاس غواړي چې دغه پروسه مغلقه کړي؟ تقریبا دوی طرح نه لري. تروس افغان صاحب ویل افغان صاحب ویل چې یو کال مخکې دوی عملي طرح حکومت ته وړاندې کړی چې دغه باید عملي سي او ومنل سي. دوی طرح په دې عملي نه ده. ورور مونږ یو چی شی لرو په نام د قانون اساسي، اساسي قانون چې په دې ول لاس کاله کې یو را راست راوړنه دي مونږه اساسي قانون. دوی دې یو زامت وباسي و دې وایي د سنه له مخنه غور دې په وکړه چې دریاته هم ماده څه حکم کوي. کله چې مستقیم والی راغی حزبي سیستم نفع کوي، دا حقوقي ستونزه. په حزبي سیستم کې رایه د انتقال وړ ده. څلورمه ماده د اساسي قانون جاوید صاحب هم راسره موافقي حکم کوي چې د افغانستان ټول وګړي له مساوي حقوقونه برخورداره دي. څنګه زه درې زره رایه اخلم، زره لاره نه پیدا کوم؟ جاوید صاحب چې اوس پورې تړلی ده، دا به 1500 رایه پارلمان کې ناستي، دا خو تصویر حقوق رس. دا مثال ورکړه په ټوله کې وروستي کې د سیاسي ګوندونو له فشارونو څخه هدف د دوی څه دی؟ اوسني وخت او شرایط ته په پام سره او د ټاکنو وخت او نیټې ته په پام سره د دغه ډول طرح وړاندې کولو څخه اصلي هدف د سیاسي ګوندونو څه دی؟ دوی غواړي په دې برخه کې امتیازات ترلاسه کړي او که یا پر حکومت باندې فشارونه زیات کړي؟ امتیاز اخیستل د سیاسي ګوندونو لپاره یو وسیله په ټوله دنیا کې ده. هر سیاسي ګوند، هر چیرته، هر شخص کوشش کوي چې په خپل رف باندې امتیاز واخلي، اما پر خپل وخت باندې واخلي. اوس خو ټاکنو ته دغه کم وخت پاته، د دوی په دغه کې دغه طرح وړاندې کوي. وایي که چیرې د دوی هغه غوښتنې چې په انتخاباتي نظام کې باید بدلون رامنځته شي ونه منل شي، دوی به انتخابات تحریم کړي او په یو ډول به یې مخنیوی وکړي. دوی دغه ویل چې خپله د حزب اسلامي مشر ویل چې که چیرې د دوی غوښتنې په پام کې ونه منل شي او دوی مجبور شي، دوی به د ټاکنو کمیسیونونه وتړي. ګوري، دا خو د دوی حرکت ده، دا یو جایز حرکت په ټوله نړۍ کې دا مسله سته. ټاکنې باید متاسطت ویلی دغه تخنیکی کړنلاره په حد باید قوي واوسیږي، قوي استدلال ولري چې دوی حداقل مخکې له ټاکنو نه قناعت وکړه په کړنلاره باندې. دغه اوسنی کمیسیون څه رامنځته سوی خپله قانون د ټاکنو قانون کې ټول سره جاوید صاحب ویلي چې تقنینی فرمان نه صادرېږي. متاسفانه دغه اوسنی قانون د انتخاباتو څه ده، دا په اساس تقنینی فرمان ده. په خپله قانون کې ستونزه سته. دغه اوسنی کمیسیون تاسو وګورئ دا ظرفیت او مدیریت د دې ټاکنو نه لري. ما تاسو ته تر اوسه ویلي چې پایلې سیاسي دي، یعنې سیاسي بستر هم متاسفانه د حکومت په سطحه، د دولت په سطحه باندې د ټاکنو د پایلو لپاره اوار نه ده، یعنی آماده نه ده. تاسو به وګورئ په کومو دلایلو تاسو ویلی چې سیاسي بستر آماده نه دی؟ حکومت وایي چې اراده لري او ټاکنو کمیسیون وایي چې دوی پوره چمتووالی لري چې راتلونکي ټاکنې ترسره کړي. ښاروال هم ویلې زه په دوو کالو کې مترو جوړوم، تاسو وینئ دا خو یو خیالي بحث ده، یو اراده ده او یو عملي کړنلاره ده. ما تاسو ته درته ویلی چې د اعذابو هغه طرحه یوه هم عملي نه ده. متاسفانه دا اعذاب افغانستان ټول سیرینا هوټل نه ده، ټول افغانستان د دارلمان سرک د حکمتیار صاحب کور نه ده، ټول افغانستان دارلمان صاحب لنډ وقفې وروسته بیرته راګرځو. قدرمن لیدونکو، لنډ وقفه لرو، بیرته راګرځو. بیا هم شرغل په ټوله کې د دوی
هدف څه دی؟ دوی غواړي څه ترلاسه کړي؟ زه فکر کوم ښه چې د دوی له زړه به خدای خبري ظاهرا قضیې سړی دوه رقم برخورد کوی سي. دوی هغه شی غواړي، یو شی غواړي چې خپله یې نسي ویلی دوی چی غواړي، متاسفانه حکومت هم غواړي چې دوی سره په اصطلاح جوړ راسي، خو حکومت هم نه پوهېږي چې دوی سره څه رقم جوړ راسي. ستونزه چیرته ده؟ د دې په یوه چې دوی دغه کمیټه تکړې څه سره نظارت وکړه، د ما وړاندیز دا دوی ته دا ده چې دوی باید یو څو تخنیکي کسان راولي. اول دوی خپل دغه فهم، انتخاباتي فهم لوړ کړه چې انتخابات څه شی دي، آیا انتخابات وسیله ده که هدف؟ تروسه دغه فهم نه لري، متاسفانه. تاسو وګورئ تروسه افغان صاحب دلته یو خبره چې د دیموکراسۍ، بلې په دیموکراسۍ کې اعزاب یا وصل دي رکن ده، خو انتخابات یا ټاکنې وسیله ده د دیموکراسۍ د پلي کېدو لپاره، هدف نه ده. انتخابات که اساسی رکن کرسی ده، خلق دی یا رای ورکوونکی دی، کاندید ده، دا درې اصله پوره سول. دغه ووټر لیست باندې کمیسون دونر ټینګار کوي، کمیسون په څو برخو کې ناکامه ده، کمیسون په متوازن سازۍ د مراکزو کې ناکامه ده متاسفانه، کمیسون په غزنی کې په لوی لاس جنجال جوړ کړ. خپل صلاحیت چې د دوی تعدیل د قانون د دوی صلاحیت ده، دوی باید شپږ میاشتې یو کال مخکې په تشنابدار او تاقو باندې جنګ نه کوو، دا تعدیل به یې وړاندې کړی و حکومت ته. دغه سیستم د حوزوي، دغه حوزوي سیستم چې ډیر خلک یادوي، د اوزو کوچنیوالی باید موږ ووایو، حوزوي سیستم بله معنا ورکوي چې تاسو یوې کرسۍ لپاره ټول افغانستان په اوزو وویشي، هره حوزه یو امتیاز کوي، لکه د امریکا انتخابات ریاست جمهوري لپاره دی. په دغه اساس نو که چیرې موږ وغواړو عذاب ریښتیانه هم غواړي چې دا مسله حل سي او حکومت هم غواړي، تر هغه چې خدای وکړه زما خبرې صحیح نه وي، لاړ شو ټاکنه ته، ټاکنې ملي پروسه ده. په اتویستم د میزان باندې انتخابات د ولسی جرګې کول به ډیر غټ ناورین رامنځته کا لمدا وسه ښه به دای چې دغه اوس حکومت جمع بین المللي ټولنه جمع اعزاب سره راټول سي، یوه منظمه چې ټولو ته د منلو وړ وي طرحه وړاندې کا، په قانون کې تغییرات راسي. اول موږ لاړ سو د ریاست جمهوري انتخابات وکړو، له دې دوه سره حکومت نه خلاصو، تقریبا اوس دوه سره نه هم خبره خطا وتلې ده، درې سره او څلور سره ده، چې خدای مکړه چې دغه د پارلماني ټاکنې دي او د ولسي جرګې ټاکنې باعث د سقوط د نظام نه شي، چې سقوط د نظام د هیچا په ګټه. ډېره مننه ابراهیم زی صاحب، بېرته راګرځو. افغان صاحب، ستاسو په نظر باندې مخکې ځینو ټوکو ته اشاره وسوه چې دغه سیاسي ګوندونه انتخاباتي فهم نه لري او دوی تر اوسه دغه نه ده درک کړی چې اوسنیو شرایطو ته په پام سره دوی هغه څه چې غواړي هغه ممکن نه دي، او خپل ټاکنو کمیسون ویلي چې د سیاسي ګوندونو یا سیاسي اعزابو هغه غوښتنې چې دوی په اوسني وخت کې کړي دي هغه ناقانونه دي یا غیر قانوني دي، په دې تړاو باندې تاسو څه نظر لرئ؟ ګورئ، دوی نه دي ویلي چې کومې غوښتنې غیر قانوني دي یا کومې، له موږ سره خبر دي او له موږ سره خبرې کړي ټاکنو کمیسون کمیشنر چې د دوی دغه غوښتنې غیر قانوني دي په اوسني وخت کې او اوسني شرایطو په پام سره د دوی دغه غوښتنې هیڅ ممکن نه دي چې عمل شي. دا قطعا دا مسله درسته ده، کنه دا شی اول خو متاسفانه شی د کمیسیون اکثر غړي به تجربه خلک دي او دوی په انتخاباتي مسایلو کې مسلکی ورته نه لري، دوی په جنجالو باندې، دوی په ناندریو باندې ټاکل شوی دي او په میاستو میاستو باندې باندې جنجالونه شوی دي، او دوی لري ظرفیت هم نه لري چې دا ټاکنې د مدیریت کې او دا ټاکنې درستی رهبری کې او دا ټاکنې درستی مایبرنجي صاحب په ټاکنو کمیسون کې هغه کس دی چې په ټاکنیکي لحاظ او په کوکي لحاظ باندې هلته ټاکنې له نږدې څارلې دي او کلونه تجربه لري. زه مثال درکوم، زه عملا د احزاب د طرحې په ارتباط باندې غواړم تاسو معلومات درکم. د احزاب او طرحه چې جوړه شوې ده هغه په تخنیکي لحاظ باندې له کمیسیون سره په تخنیکي بحثونه پیل شوي دي. د الکترونیکي ثبت یا ثبتنه مسله چې ده، دا حیاتي مسله ده او دا د دې ټول وخت چې سنجول شوی ده، همدا اوس کمپنۍ راغلي دي، اجرې دي، هغه وایي چې موږ په دوه میاشتو کې ټول افغانستان الکترونیکي ثبتنه درته کوو، بېدندې کوم مشکل نه. په هند کې دا کار شوی ده او پاکستان کې ټاکنې وشوې، په مصر کې ټاکنې، د هندو د افغانستان حالات تاسو سره پرتله کولای شئ؟ ډیر اسانه ده، همدغه چې دوی تذکرې آزاد بازار ته وړاندې کړې او تذکرې وویشل شي په خلکو باندې، چاته 60,000 تذکرې ورکړل شوې، چاته 50,000 ورکړل شوې، چاته 100,000 ورکړل شوې، دا تذکرې خلکو کورو ته یوړې، سټیکرې په بازار کې خرچېږي، دا وسته وغواړه. اما د کمیسیونې دا دغه وي چې تر اوسه پورې دوی کوم ثبوت نه دی رسېدلی، کوم ثبوت نه دی د کمیسیونې وایان چې همیشه موږ دلته راغوښتي، د کمیسیون کمیشنر راغلی دی، هغه وایي چې په دې تړاو باندې کوم اسناد نه دي
رسیدلی ګوره بازار له اشتکارو ډک ده بازار له تشکرو ډک ده خلکو وکیلانو ولې دغه ثبوتونه کمیسیون ته نه وړاندې کوي ثبوتونه کمیسیون په سترګو ګوري دا خلک څه وایي دا هر وسته نه ګوري په میډیا کې چې خلکو سره پلاسو کې اشتکارې دي او دلته تا تراوړي سبا کې ته غواړي چرایوړي دلته به یو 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 بوجي اشتکار ولې کمیسیون ته نه وړاندې کوي کمیسیون ته وړاندې شوی دي کمیسیون په دې باندې خبر ده سترګې پټ کړې دي ور باندې واقعیت سترګې پټ کړې دي ګوره دا ټاکنې کې تغیر پکې رانه شي یو که دا ټاکنې واقعین هغه طرحه چې احزاب وړاندې کړې ده په هغه باندې درست غور ونشي ټاکنې شفافیت یې تضمین نشي دا ټاکنې بحران ته روانې دي د دې بحران مدیریت نه دي حکومت په اختیار کې په صلاحیت کې شته بیا دا کمزوری دوه سره حکومت نشي کولی اما مخکې ابراهیمزی صاحب وویل چې خپله ګوندونه په لوی لاس باندې غواړي دغه پروسه ټاکنې کړي قطعا دا دولت دې بحران د مهار کول قدرت نه لري دا ټاکنې بحران ته روانې دي د دې ټاکنو که مخکې له مخکې ټول احزاب دولت ټول اړخونه دا تضمین نه کوي چې د ټاکنو نتایج به منو دا ونه مني نو دا ټاکنې به د پخوا په شان تاسو ولیدل چې حتی د دواړو خواوو د په دې چې ګور د ریاست جمهوري انتخابات را روان دي دا تقلب دا درغلي اصلا د دې سرچینه بیا ځي د ریاست جمهوري ټاکنو ته په یو ټاکنو کې لمدې تشکرونه کار اخیستل کیږي لمدې تشکرونه کار اخیستل کیږي او تاسو به وګورئ دا ټاکنې په لوی لاس بحران ته ولاړې شي د دې خاطر چې ټاکنې بحراني نه شي ټاکنې ومنل شي احزاب هیڅ اراده نه لري چې خدا نه خواسته له حکومت سره د تقابل په خاطر دا کار وکړي حکومت باندې ناجایزه فشار راوړي په حکومت سره مقابله وکړي حکومت ضعیفه کړي بلکې غواړي له حکومت سره مرسته وکړي ځکه د حکومت اساسي مکلفیت دا ده چې ټاکنې داسې مدیریت شي او دا یوازې په کمیسیون باندې وروانه چې ولسمشر شي دا زما کار نه ده کمیسیون مستقل ده که کمیسیون مستقل وي ولسمشر دغه ویلي چې دغسې یو چوکاټ رامنځته کوي تر څو سیاسي عذاب په ټاکنو د څار بنسټونو ټاکنو کمیسیون او خپل حکومت سره په ګډه کښېني او د ټاکنو د شفافیت لپاره لاره هواره کړي موثرتوب باید څه وي او خپله د ګوندونو همکاري به په دې برخه کې له حکومت سره څه وي ګوره د ګوندونو همکاري داره شي یوه معقوله طرحه یوه تخنیکي طرحه یوه عملي طرحه وړاندې کړې ده دولت ته حکومت ته حکومت یې کښېني دا طرحه دې وشي ټاکنو کمیسیون وایي چې وخت ته په پام سره دغه طرحه عملي کېدل ممکن نه دي بیا ستاسو مرسته به د حکومت او ټاکنو کمیسیون سره څه وي د دې طرحې یوه ځانګړنه دا ده چې نه تنها د ځنډ سبب نه ګرځي بلکې د کارو د سرعت باعث ګرځي په همدې کې دا په نظر کې نیول شوی ده چې دا ټاکنې باید دغه کې پاتره غلی یاست ولی ګوندونه دی کې پاتره غلی دی چې ټاکنو کمیسیون ته دغه قناعت ورکړي قناعت ورکړی ده قناعت ورکړل شوی ده طرحه د جمهور په میز پرته ده د ټاکنو سره پرته ده نړیوالې ټولنې ته ورکړل شوی ده انتخاباتي سازمانونو ته ورکړل شوی ده دا طرحه داسې طرحه ده چې په دې کې نه تنها د انتخاباتو د ځنډ سبب نه ګرځي بلکې په دې کې اسانتیا رامنځته کیږي سرعت رامنځته کیږي شفافیت رامنځته کیږي د خلکو اعتماد په دې پروسه باندې رامنځته کیږي دا تضمینوي چې دا اول دا ټول اړخونه باید اول دا ومني د دې نتایج باید ومنل شي قدرمن لیدونکو لنډه وقفه لرو بیرته راګرځو بیا هم شرغله پر اوس وخت کې اوسنیو شرایطو ته په پام سره او د حکومت او سیاسي ګوندونو ترمنځ چې کوم چالشونه رامنځته سوي دي خپلو ټاکنو کمیسیون باندې تاسو نیوکه کوي چې دغه کمیسیون تر اوسه پورې خپلواک نه دی او دوی په دې باندې نه دي توانېدلي چې دغه ټاکنې مدیریت کړي څه حل لارې چارې موجودې دي چې سیاسي ګوندونه له حکومت سره ټاکنو کمیسیون سره او پر ټاکنو د څار بنسټونو سره پر دغسې یو حل لارې چارې باندې وتوانېږي چې په یو ډول نه یو ډول باندې دغه ټاکنو ته لاره هواره کړي او شفافیت یې تضمین شي ګوره دغه بهترینه لار ده لکه اوس چې جناب ولسمشر وظیفه ورکړې ده دوهم معاون ته چې د نړیوالو سازمانونو په ګډون د احزابو د نمایندګانو په ګډون د کمیسیون د نمایندګانو په ګډون ټول په ګډه سره کښېني دغه طرحه وڅېړي او عملي اړخونه یې وڅېړي دا د اقلیت خلکو نمایندګان یوازینۍ حل لاره دغه ده چې د سیاسي ګوندونو هغه طرحه چې وړاندې شوې دغه باید عملي شي مختلطه طرحه مختلط انتخابات هغه دي چې رایه قابل د انتقال ده یو ټیم ته هم رایه ورکېږي مستقل کاندید ته هم ورکېږي یو ائتلاف ته هم ورکېږي دلته موږ بیا دا قانون دومره سخت کړو چې کله یو شی باندې مشکل حل کیږي په هغه وخت کې بیا قانون اساسي راواخلو در حال کې چې قانون اساسي یوازې یوه ماده یې چې هغه داره چې کابل د افغانستان پایتخت همدغه یوه ماده نه ده ماته شوې دا نورې مادې هر یوه یې په کراتو ماته شوې ډېره زیاته مننه هیڅ چا دا نه دي ویلي چې قانون اساسي تر پښو لاندې ډېره مننه بیرته تاسو ته راګرځو جاوید صاحب ستاسو په نظر باندې مخکې وویل چې ټاکنو د پلاره چولو لپاره حکومت پلان او اراده نه لري او دغه نشي کولای چې دغه ټاکنې مدیریت
مدیریت کړي. حال لارې چارې څه موجودې دي چې حکومت سیاسي زبونو ته دغسې یو قناعت ورکړي تر څو له دوی سره په ګډه باندې د دغو ټاکنو د شفافیت لپاره کار ترسره کړي؟ دلته خبره دا ده چې هره برخه کې وایي حکومت اراده نه لري، هره برخه کې حکومت پلان نه لري. تاسو لیدل د ډیری کسانو چې غواړي چې حکومت د سولې لپاره هیڅ اراده نه لري، خو تاسو ولیدل چې موږ د حزب اسلامي سره سوله وکړه، تاسو ولیدل چې موږ د حکومت د طالبانو سره د سولې لپاره پلان وړاندې کړه، طرحه وړاندې کړه، ورباندې وړاندې اعلان کړه. نو هلته همدې خلکو چې طرحه نه لري، اراده نه لري، هم طرحه وه هم اراده وه. اوس یعنی څنګه، یعنی اوس تر ټولو زیات کار چې دی ولسمشر پرون اندام وغوښتل چې باید د ریاست جمهوری د ټاکنو لپاره هم نیټه اعلان کی. همدغه خلکو چې حکومت اراده نه لري او ځکه په کمیسیون کې اصلاحات نه راځي، هماغه اصلاحات راغلل. د فساد ضد مبارزه کې مو حکومت چې د اراده نه لري، تاسو ولیدل چې د وزیرانو په کچه محکمې ته کشول. زه فکر کوم چې اساسي مسله دا ده چې راځي چې دا وایو چې څنګه مثلا که حکومت اراده نه لرل پرون ولې ولسمشر وویل چې باید هغه اندېښنې چې ګوندونه لري د شفافیت په برخه کې، د رای ورکوونکو په برخه کې، هغه ته باید جواب وویل شي د کمیسیون. زه فکر کوم چې د هغه څه چې شونې دي هغه باید وکړو، هغه څه چې کېدلی شي هغه باید وکړو. مثلا موږ قوانینو کې بدلون ته اړتیا لرو. همدا اوس که تاسو وایئ چې موږ دې همدا اوس 250 حوزې رامنځته کړو، اول خو باید نفوس وشمیرل شي. آیا دا نفوس رښتیا هم دا نفوس چې دی دا 15 میلیونه دی او که دا زیات شوی دی او که دا کم شوی دی؟ زه فکر کوم چې موږ اساسي بدلونونو ته اړتیا لرو. هغه زمانګیره دي، هغه وخت نیسي او حالاتو ته په کتو. همدا اوس په څو ولسوالیو کې افغان صاحب ته پر ډاډه زړه تللی شي، دا کوم حزب تللی شي ممکنه نه ده. زه فکر کوم چې مونږ باید لومړیتوبونه درکړو او د هماغې په اساس باندې قدم په قدم مخته لاړ شو تر څو چې ډېره زیاته مننه ابراهیم صاحب، ستاسو په نظر باندې کومه حل لار چاره موجود تر څو ټاکنې په یو ډول باندې شفافیت ته لار هواره کړو؟ ګورئ، د دې اعصابو مو درته ویل چې دا یو مسله ده، هغه لست باطل کېدل دي. په اساس دغه مکتوب څه د شکایتو کمیسیون له وزارت کمیسیون د انتخابات ته ورکړه او د سیم مرکزي ته ورکړه، دا لست ذاتي باطله ده. دا ذاتي شفافیت نه وتلی. شفافیت یو مسله، مسله د قانون ماتونه ده. که تاسو دغه لاول نه تر اخره وګورئ، حتی دغه اوسنی قانون د قانون اساسي په خلاف ده. دوهم مسله داسې جناب افغان صاحب وایي چې د مونږ طرحه عملي ده. زه تاسو ته وایم افغان صاحب همدا اوس شاید جب کې موبایل هم لري او بانکي اکاونټ هم لري. زه به اوس دنه پوښتنه وکړم چې ده څوک راته له دغه الکترونیکي سیستم نه په خپل موبایل کې کریډیټ اچولی او څوک راته ده له خپل دغه ډیبټ کارډ نه استفاده کړې؟ یعنې دغه الکترونیکي سیستم زمینه سازی ته ضرورت لري چې وخت گیره ده. ډیره زیات مننه ستاسو لپاره، تاسو ډیره زیات مننه. قدرمن لیدونکو، له تاسو څخه مننه چې تر دا مهاله زموږ سره ملوه. ستر بیا شي چاري ولر.